مل جل کے عرض پاک کو رش کے چمن کرے کچھ کام آپ کیجئے کچھ کام ہم کرے دا تاثیر گاگری دا ٹی ایم اے دا سوری لاندے پا سوالائی بازار کے دا ہفتہ صفائے منزلو پا غرز دا یو واق تابعہ شروع چھ پا دے واق کے دا تاثیر میں اس پل اپیسر گاگرہ حلیق و زمان اے سی گاگرہ و عبدالرحمن پاروقی نا علاوہ دا تاثیر میں اس پل غڑو او دا سکول معشومانو پا گنش میر برخہ آگستے وا دا چنار دا سکول نے دا بنیر مرکزی بازار سوالے پوری واک وکڑو او پلاسو کی بینرز اچت کریو چھ پہاگے دا صفائے دا اہمیت نارے درجوی دا واک نورستو میڈیا سر خبرو کی مشرانو اویل چھ صفائی نصیب ایمان دے دا صرف منگ دا ویلو دا حدا فوری وایو ہم دغا وجدہ چھ منگ دا رنگ رنگ بیمارو اخکار کیگو کچھر منگ پا دے پورا پورا عمل وکڑو نو نبا صرف زمنگ ماحول صفا سترا پاتشی بلکہ منگ او زمنگ بچی با دا دیرو ناروغ دیا گانونا بچ پاتشو دا صفائی دا اہمیت نا انکار نشتا پا معاشرتی لحاظ سرہم او پا مذہبی لحاظ سرہم صفائی اسیم دا ایمانی صدا او دا بیماریانونا دا بچاو غٹ وجہ دا پا دی سلسلہ کے منگا اویرنس ہم او پا گراؤنڈ باندی ہم زمانگا تحصیل میونسپل ایڈمنسٹریشن ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن او تحصیل ایڈمنسٹریشن الانگ ویڈ زمانگا سٹوڈنٹس کمیونٹی دا سوشل میڈیا دا پرنٹ میڈیا دا الیکٹرانک میڈیا ملگری زمانگ سر پا دے واک کے او پا دے مہم کے با ثابت آپ تمانگ لگیایو دا خدمت خلق بکو دا عبادت بکو او خپل چاپیر چل چی دے دا غی دا سپاس سترا ساتلو خپل باندې خیال ساتو او نورو خپل کم زمنګ چې سکولستیک کمیونټی دا زمنګ اساتذه صاحبان دي هغه به دا کوشش کوي چې په عام ولس کې دا آگاهی پیدا کی چې هغه خپل چاپیرچل پاک وساتي شي او زمنګ په هسپتالونو دوانو په دکانونو باندې رش کم کو موږ دا خپل صفای خیال وساتو او ماحول صفا کو او دا دوړي چنکاو کو دوڑی کمی کو نو دا سیزنل بیماری پا ماشومانو کی پا دیوانی منگا پا دیر حدا پوری قابو بیا مندیشو شکرہ تو ایسر جیسی یار واقع خوب پا بازار کی ہوشو دا بنیر زیاد تر آبادی چی دا آگا پا کلو بانی مشنا ملنا پا کلو کی با دا زلین دی زامیی یا دا میسپل ایڈمنسٹریشن سا لائے ملنا خواہ کتاسو گو رہے زمنگا کلی دا شپی آبادی او دغا دا کلی خلق چی دے دغا دا کلی مشاران دغا دا کور مشر دغا دا تل مشر چی دے دے دا رزق پا تلاش کی دا ورزی پا قصبہ کی پا خاریہ کی پا بازار کی نو دلتا کی خمانگا دعویٰ کو کو او پا کلو کی با پا محلو کی دن نبا زمانگ دا ایڈمنسٹریشن دا تحصیل ٹی ایم او سٹاپ چی دے اگا با سپایائی پا خصوصیت ہوگا دا لسو گینٹو پا زیبا دو لس گینٹی ڈیوٹی کئی نو پا دغا میسج باگا ڈیسیبینیٹ کئی چی یارا تاسو دا خپل چاپیر چل د صفای خیال وسات سیکنډري سکول چنار ماشومان او په باري اکس تیز سره په دې مهم کې ساغست دا نو د دې اثر به دا جوړ شي چې دوی کله خپل کونو ته لاړ شي او هلته به هم چې کوم دی نو خپل مشران ته په خپل کلي خلکو ته چې کوم دی نو دا ویناو کې چېرته کوسي صفا ساتل غواړي اکثر زموږ کوسي ګندې ډېرې زیاتې هغه نالی داسې ګندۍ چې د تیلو نه او د دغه نه ډکې خټي پکې اکثر پیپونه لیک شوي نو هغې د وجه چې کوم دی ټوله ګندګي پیدا کی تحصیل گاګرا چیمو گاگرا دا غوی منگ انتہائی مشکور ہوئی چھ دا سی ٹائپ ایکٹیویٹیز ارینج کئی خو منگا اکثر یو احادیث بار بار بیانو چھ صفائی نے سے بیمان ہے خو اگر صرف زبان کے حد تک منگ بیانو آگے باندے منگ عمل نہ کو منگ مطلب باہر منگ رازو ہوٹل باندے یا پا یو بل سڑی باندے منگ تنقید کو نڑمبے دے منگا خپل چار دیوارے کے دن نو گورو خپل چار دیوارے کے دن نہ منگا صفائی خیال نہ ساتو دبل نہ دا صفائی تمہ ساتو نڑمبے خو ہر سک منگ دغه کو امپلیمنٹیشن نڑمبے بزان پکار دے بیا رست دبل نہ داغ توقع پکار